دوستانو تاسو دا بابا ویني د جانماز غړولې دی او پر روډ باندې ولاړ دی مونسکي دا نه افغانستان دی نه پاکستان دی او نه بنگلاديش دی دا د امریکا سٹیټ نیو جرسی کې د نیو جرسی یو خار دی هغه ته وی اټلانټیک سیټي چې دلته د ټولو دنیا سیلانیان راځي او د خاص کر د امریکای د ټولو سٹیټونو سیلانیان دلته کې راځي د سیل لپاره تاسو دې شي په زرګو خلک په دی باندې زیرا زیرا روان وی او بابا چې د خپل عبادت کوي نو زما د دې ویډیو مطلب دا دی چې الله دې زموږ ملکونه هم د شانتي خپل پور امن کی چې پر وروڼو باندې کده هر یو مذهب والوي چې خپل عبادت جاری ساتي تاسو وګورئ د تاسو هم نږدې نه ورزي هر سړی ته نه په سیټ باندې زی چې یره د عبادت چې دی هغه کې خلل رانی شي یا دې ډیسټرب نشي نو او بابا خو بیغم لګیا د خپل مونږ کوي الله طرف ته متوجه دی دې ته نو ګوري چې یره ما ته دا غزل مطمئن دی کنه چې ما ته دلته څوک هیڅ نشي ویلې او بلکې د الله په فضل هم دی چې هغه ولاړ دی په دې ځای کې او الله پاک ځان ته درولې دی نو زما د دې ویډیو مطلب دا دی چې الله پاک دې زموږ ملکونه هم د شانتي خولي کی او بس عمدا سي ملکونه نه خولي کیږي هغه لپاره به عوام په خپل باندې ځان کې شعور پیدا کوي پوهه پیدا کوي چې یاره د بل ریسپیکټو کې د بل عزتو کې ستا به هم عزت کیږي نو په دې ملکونو کې هم د شانتي کیږي اکثر زمانہ خلق تپوس کی چیرا په امریکا کې د مسلمانانو سه حالات وی یا اغیتا سه تکلیف وی دلته کې په امریکا کې مسلمانانو ته بلکې د یو مذهب والے چی وی کاغه سکھ دے کاغه عیسائی دے کاغه هندو دے کا یهودی دے هیڅ چاته هیڅ قسمه پرابلم نشته دے تکلیف نشته دے په خپل عبادت کې او بس الله دې زمونږ هم زمونږ کو د شانتي خولي کې چې هر سړی به کې په خپل مرزه جون